سلامونه ملګرو، څنګه چې تاسو خبر یې او کېدای شي کسوک نه خبر اوس په خبر شي چې مفتی سردار علي صاحب حقانی هغه په یو ټرپک حادثه کې په درادم خیل کې نن د بد مرغه خپل ژوند د لاسه ورکړی دی. د هر انسان ژوند محترم او مقدم دی، خو بیا مفتی صاحب چونکې ډېر یو پیژندلې نوم و په ټول خیبر پښتونخوا کې، بلکې په ټولو پښتنو کې هغه د نامې خاوند جوړ شوی و. تېر دوه درې کاله کې چې کله هغه په یو کنټروورسي کې انوال و، یعنی هغه کرونا والې سره خبرې کړې وې او د مخصوص لب لهجې دپاره بیا مشهور شو، د توجه یا هغه اټینشن به د خلکو راګرځوو. بیا بهرحال وخت په وخت باندې دغه والې سره خبرې ما هم کړی دي، په دې خاطر چې مفتی صاحب د ډېرو خبرو سره یا د ځینې خبرو سره د خلکو یا د چا لږ د چا ډېر اختلاف وو، اختلاف د هر چا حق و. خو بهرحال د مفتی صاحب ژوند په داسې وخت کې چې هغه په ظاهره ښکارېده چې ډېر ځوان او د دومره عمر خاوند نه و، خو د هغه مرګ چې کوم دی نو دا یو انتهایي افسوسناکه خبره ده. لاس په دعایي چې مولای له مینې مغفرت نصیب کی او پسماندگانو ته دی الله صبر جمیل ورکی، او نه صرف پسماندگان، دغه په پسماندگانو کې یقین چې دغه د حلقه احباب نه علاوه دغه د فکر او د نظریه ملګری هم او دغه طالب علمان به هم شاملی. دغه ظاهر خبر ده دغه تعلق دی او سیاسي مذهبي جماعت سره هم و، نو د پسماندگانو القبه خامخه وسی او زیاته وي، نو دا غی سره هم یو قسم د خواخوږی اظهار کو. زما چونکی ما بیا در یادوم چې مفتی صاحب خدای دې وبخښي کله ژوندې و او داسې معاملات راغلي و چې دغه سره زموږ اختلاف راغلی و، نو مونږ د تنقید سره سره کله کله د ملنډې په شکل کې هم خبرې اترې کړې وې، او هغه چونکې یو سوشل میډیا باندې یو پاپولر و ښه خوی هم و، په دغه خبرو باندې ډېرو خبرو باندې هغه خفه کېده هم نه، یعنی شخصی کوم خبره په ځان ناغسته. نو ما بالخصوص دغه د ذات یا دغه د شخصیت یا دغه د طرز کلام والې سره کومه خبره کړې او دغه په ملګرو باندې هغه ته خو نه رسیدلی، هغه خو ستونیا کې هم نشته، خو دغه په ملګرو باندې دغه په همخیال خلکو باندې که هغه بد لګېدلی هغې دپاره هم بخښنه غواړم. خو مونږ تاسو ټول په دې پوهېږو چې بنده ژوندی او نوم نشانې، نو بیا خامخا دغسې بلا ډېرې خبرې راځي که څه چې ځینې مناسبې ځینې نه یي د مفتی صاحب سره، دغه د فکر سره، دغه د نظریې سره، د سیاسي نظر سره به بلا ډېر اختلافونه زموږ هم یو د نورو خلکو هم حق دی چې ولري. خو بهرحال دغه ژوند په داسې وخت کې او په داسې یو حادثه کې تګ د یقینا د افسوس مقام دی او د خفګان ځای دی. نو بهرحال خپله خواخوږي او خپل خفګان او دعا د تعزیت دپاره چې مولای له مینې مغفرت نصیب کړي. هم دې خبرې سره ستاسو د وخت راکولو ډېره مننه.